بينه مطلب بينزا كباب چلن خير سے تیار شلو. السلام عليكم ګران کوتونکو زه ډاکټر حیدر علی مومن نن ویډیو ته موږ تاسو د بیمارو یا د میډیسن په اړه خبرې نکو نن د تا د رمضان المبارک د 2023 کال کم روزه ده د دې کم روزه ماته دي دا غي د پاره کم تیاری زمو په کور کې خو نن زتا صبح نه سوي نه ما نن زه تیارو ما ویډیو را سره تر د لاس ټایم پورې اللہ تیرا ہے احسان روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان نور رمضان وسال ټیم راغلی دی چې کوم هر سمو تیار کړل د کبابو لپاره هغه دی یو لوخي تور چو ډیر چل خو موږ نه راځي خو بیا هم کوشش سمو کوي چې دا غ پیاز او ټماټر چې کوم اللہ تیرا ہے احسان روز نمازیں اور قرآن ہے یہ سب روح ایمان نور رمضان چې هر څه تیار شول ګیس لګو او تیارای کو د خیر سره شروعات کو ان شاء الله نو بسم الله کو الله دې کی چې خپل اور سبا کو ختم ہوئی نفرت دل کی بانٹ رہے ہیں پیار سبھی سحری اوس چې نو دې کی لګي انډي هم چول غواړي انډو سره باندې ټیسټ نو